चाची चाची सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बच्ची। संग चली चाची? हेर दी। हेर दी कहना? सर आ दी। सर उन्हें सब लोग वार खता रा रवाने नो। वार खता तो करा ना कहना चाची। पाशुमा। देखो ले चाची। हाँ कहना पाशुमा। बस बच्चा की पाशुई। हाँ कहना बस करो ना की पाशुमा। ना देला सब उन्हें। हाँ कहना। सेम क्लास की। बस हम की पाशुम कहना चाची ताता पता दिशता। बीमेसी वो खाया था। बीमेसी हो रहा था ना कहा? अरे खुले में दे यकीन नहीं था। अरे खुला अरे खुला हां ये दे खुला माने मैं यकीन नहीं था। मेसी हो खड़ी मेसी मेसी वाला ना था दे ना सोई लार चाखो कोले अंत लड़की में क्यों आड़ा कभी बरस तक गप लग हुआ रे लड़की वाला कमा आओ बच्चे तो बस पस बच्चे के लार चाओ रे सही پتنیشتا غصه فرل میلی گلی چی که لبرن سلام علیکم داجی وعلیکم السلام بچی رالی سنگا چلی بس را جو بیر جاست داری شما تما دردو للی گلی بی آو خیلی داری بیو پلیزه که خفت داری شما یو پینزه سا وطرا دی داری بنی کنی داجی چی ریر بی گلی کنه نو نی مرتا دی داری جی تا وقت تورا کنی بچی سنگ چلی تا وقتی سا نمبر و نمبر رو خبر اکو آه نمبر رو به خبر اکو لبن دا خبر چیز دی سکول دادی ما سکول دادم رادم چا تا می دا کار ندی دا دیلا سوی ولی پا خواه سکولی نمگ سکولی نمویلی نمگ سکولی نمویلی دا جی تا سنه دی ولی خمونگ دا پار پا کار خلا موا خلا موا گن در سوکا کی کم دوانی تا جی ما یا خبر اکو لا وایا بچه وایا پس آستر گو داجی من دا خبر به کولا چې دې کول چې نوښته نه کنه او ټول موږ دا چې روټه موټه په خپل په خط نه کنه نو څه دې خیال لبا چې دا مطلب خبره کوم موږ ته په کې وګوره کنه داجی تا ته په کې وګوره همې کتل لرته داجی نه دا څه کتل نه یادو ما زما چې دې کور ته څه کراش کنه چې موږ لا چې او روټه بس په هیله مطلب څه دې صفه خبره کوم داچی سپا مطلب بدا دی کنا چو آدر علاو تی صحیح دی بچی دو پیسو چکا ما بل دا حبر چی مال اسم کو کنا او آئی کی پاس شو ما یو رسم تشو منو دو آدو یه ما بزا صحیح دا زما یو ملگری دی اوی کرمو اسا خو جینه منی نا دخوا کنا نا زما خو نا دخوا خو بزا صحیح دا بچی دو پیسو چکا ما بیا بزا تاک تو بیا ما صحیح دا و آدو بتا دا خیرو خپکی گا ما ها تلاش دے وڑو دا گٹی مٹی دا کوئی اولی پہلے تدا سیٹ تکا او بیا بس ابا گور ہاں صحیح دا دادی دا ہویا بلاک تے نو تدا سیٹ تکا تدا سیٹ تکا ما ای سیٹ کوریا دیو بلاک تو چتے لے لے دیو واد گڑی سیٹ کوریا دادی دا ہو بیسے ٹیسٹنگ کوہ بچی ٹیسٹنگ بکلا ہے تو وہ نم میں اور دل کو کھوڑے لے ملا نے دے ٹیسٹنگ دے تو چھ تجربہ پہ پی کولا تجربہ ہاں ہاں بچی ہاں ای سٹ کوریا پر دی دی والی نے پہ کر دے وی پسٹ تے صابن ہوا اے داجو پسٹ ای بڑی بوٹو چکر مکو اس سر پھوڑ لی ہوتا چاہتا بو بچی ہوئی کو نا ده بوټه په سره پښان دی وچ کله مونږ نه څه خورلی وته کارونه مارونه نه کوي خو بس واده واړی دی واده په نشه کې ابلا ګونه ټول ګډ ورته دی په راځي نه زه د پسټ باندې صابون و مو السلام علیکم داجی وعلیکم السلام څنګه چلی داجی خیر دی بچی وای کنه داجی چې ته کټ لاره پاسې دنه مې خو ما ته رښتې نه روانې رشتیله؟ آه کنه آقا ما لکه آقا رشکیله؟ رشکیله آه ما چی تاس را بله واده خبره کنه ما واده خبره کنه تا خو رشکه یاده رشکه نه دیتا نه تا مطلب داری جی پر رشکه کی بزو؟ آه پتا که رشکه کی بزو پتو بلو کی بزو صحیح ده زبا سونا صبر کنه چی بچی؟ صبر آه لکه چی رای کی نو زمان ملگی دیگه نانه کی ما داجی؟
چې ډېر دته کوم کنه 15 منټه سفر وته کوم پکې دا مارته چې نه کور راځي چې زو پسې راځه چې په دې ډاکسن کې نه زو مړه ته نه کېنه زو دا داجی تاسو یو واځي لار کې باندې خبر نه د سې دې د بو یو واځي ورته مې ته نه ګور کې د خزو په کور کې د کته سکه او زه شرمېږم کنه زه ذاته لار شاغه دغه سیټ تکاغه سورته وي مړه بچي کټ کټ مکټونه کټونه مټونه ته سیټ تکا او زه د لزم خزر نه راولې صحیح ده صحیح زه بچي دا هلو که څوک شته هلو کا اورا دا اے چې نه کوم باندې رکا ها ګل افشا څنګه څنګه مزيدي څنګه درا ته هوا مزه سره نه مزه کار کوي تا سره وایا مړ ته خای خای نه یا مزيدي مزيدي چرچې یا سړي او نه را هغه څنګه درا ته هوا ګل یار یار ګلاب شاه زما غزي غړ چې ویل من لسم ما سمې مو کو پاش وی انګلیش منګلیش مو زی اور او واده وړي نو بس ما یاره ما د سوجو کو چیرې زما ګلاب شاه ملګری د زخه میو ګل بانو دور وا اور نو هغه کو زما دی زول دی راخ نو ډیر خکار بو کی الګا ګل باری زما رو کو نمبر باندې شر دلې کو چرسی کو پوډری کو شلی کو ګړی کو ساری کو کټای کو ګړ ساری کو غریبی کو مالداری دا کاش په نمبر ډیری بس هغه دی ور کوم یار ما ته خدا نمبر په تو نشه خورې غرین و ته کوم هیر سر پړلې سو نمبر یو هلو نو بچی کوم گئی ها دې میسي دی راغلی سو نمبر دی دی 350 هیڅ به تا خو تورا کړی دا ولی که بس خزه ده وش باو دی وش باو وش باو زده خبره کن بیا گور لکه که نه چرده دی چه و بس لور دی ده ما ده ما ده زوی ولی یا نمبر سو دی نمبر خوزالی ما زما زوی دری نیم سوا نمبر غستی دی 350 دا خواهی پنی منگ ندی پا کم علا را دی پایزا بیخی با کسا نکیگی نگی ستالور بکی سو نمبری آنسی رحان لو پا گیار سو که گیار تا سلو کور دا بازا مانا پا دی جمع خان بلی روز بازی گره وارو تا سر خوڑه دی لونده دی پوشو داجی را دی بستا کم دا سلک کینا پچی کم داری کینا ونی دسی کار دی ہاں تا چې کوم نمبر یې اغوستی کنه ها په دې جنې مینې نه کیږي څه نمبر یې ها نمبر یې د لسم هغه نمبر یې دی ها لسم هغه نمبر یې ها ها هر به چې تا په کې څنګه 1100 کې 11 وانه غستې ما ها دا دې د شکار دی کنه چې زما پیپر به بر رښتیا نه کوون نه زما په دې لاندې پریوتیا انور یو پاسه راغلی دا 1100 کې 11 هغه به څنګه واغسته 1100 کې 11 نه پیپر په پاسه راغلی کنه او دادی بل خبر به دا وکړه چې پدی دا رښتا کې به هیڅ نه نه کېده نه بچي نه بچي به دي کې هیڅ سم نه کېږي ته دې کار وکړه بیگ دې تیار دی او دادی به خو چکان د چټله ما به تیار کړم بس هغه راواله اوري او غیر بدل ود دې کلی نه چې پینې شپ کال کې له وره ویننم پک دې 10 وتا چې پاسا 10 نه پاسا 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 غیر بدل وا کینه لاسه مې خوګي کې سبا چکه کی داجی کا فون نه لګي نه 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 پاسا ځه زه کو نه زه السلام علیکم ملګرو نن راغلی یرا نن چن انټرویو خلکو نمبر ممبر اغستې دی او چاته به کې ورچوکه کی ګو بس راځه چې ورچوک شو سو ګورو را ګورو کنا لا کور دې ګورې ګورې ګه چاته دونه وا خطر روان یرا میډیا والے میډیا والے ها او تا سره 18 ټی سره 18 ټی دیولې دا ها 18 ټی هو ګونی دا خپه نشه تاسو به لوکو او تا سوي ما وی چې خلکو نمبر ممبر اغستې تا به کې سو نمبر اغستې
لارې راکوې خو یوله سو نمبر په کې شرط کې هو دي او نمبر ني د کور نه تخته دي په کې شرط کې هو دي او دا زماله پاتې والا دا د غریب لور ده خو یوله سو نمبر په کې شرط کې هو دي لکه ظالم تا بودا څه دي ظالم دون اسوځې دي لیکي دون اسوځې دي دا ټول دي راته چوک چوک نو زه خیر دا ولې څه بلان دي نه نه مانځي دا د شکار دی کنه سر جی خبر مالا کی 750 نمبر کرا کے بس ظالم ما بجار سو نمبر جی تعالی کوم جنہ وخت واه بس زنلو غوالم ظالم آو کنه ولی مال چې کوم جنہ وخت راځه نه کی آو پا ستړی یم زو کوم جنہ توګه سپم پاره ولا داجی بلا بدا خبره کولا کنه آو نه کا आओ बचे मरना आओ नहीं का अरे शोरो ना अलग का गोल बारी तो मारू हूँ मैं नंबर मैं निशर दले को चर्सी को पोडरी को शैली को गोली को सारी काटे अलग का और देगा सलाम अलैकुम वालेकुम अस्सलाम दा चर तो तुम्हें पता है कि खुशी यार मीडिया वाले मैंने ता लड़े खता था लड़े खता था تختی دلے پکی شرط کے ہو دے دے واپس